جنده زمونږ د غنه په لاندې د شریک تاسو کې نمبر راغلی تاسو موږ لاندې خلک یار قسم خلک دي زمونږ د کور کمیټه کس الانور نه یال دغه کس ته ورغه غاړه ور بدل کړل نه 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 یو موږ یو غاړه ور بدل ورته وی ویل هم چې تاسو راشه جنده راوړي بیا په نه بچ کړو میډیا باندې پټای چلے درا هم په دې کې دوران باندې موسم دا ور تقریر کاو او لاندې ور پښه راوګل دا مخامخ زمات شي پاکستان جنڈے رہے پیدرا پھر سوک سوار توائی آکس سے راگل ہے دیگی تا وہ چھے پروپیگنڈا جوڑا ہو لے کپارا ہے اول نا پلیننگ کڑے ہو اگئے سوار جوڑا دے کاس تمہیں ساسو مر گری بادر جی تمہا تکریر پہ وار بھی اگئے چکم آپ بزرون سے روالی لاندے دا پاکستان جنڈی دی اگئے تا مونگ والی نیوی دی اگئے تا مونگ والی نیوی دی اگئے تا مونگ والی نیوی دی اگئے تا مونگ چاول چتلو اول نے جنڈا اڑما پاکستان میں ڈیرا گلا پاکستان میڈیا ہر خبر مردان کم کاز دے کم آواز دے بہترین دے جی پختنوں کا حق دے تو بدی خفگان دے جب پاکستان جنڈے میں منی کہو جی پاکستانی اور دا جنڈے ہی نمونگ بھائیو چاکم ملکنو جنڈے نشتر ہے دستانا بدوین دے خفائی ما جتا دا پاکستان دا میڈیا خبر ہے آورے دلے خزمان ملکنو پکار جی دا سوشل میڈیا دا سوشل راوڑے مونگی بیشے دیر دا مخالف دیر دا مخالف دیر دا مخالف دیر دا مخالف سجیشن ہر کلا ہر کلائی بربری شکریہ